بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو د سټیپ اف ډیجیټلایز یوټیوب چینل په دې لیسن کې ان شاء الله العزیز موږ ټیکسټ فنکشنز وایو نو په ټیکسټ فنکشنز باندې پریکټیکل موږ کار کوو راځو یعنی لومړی چې کوم فنکشن دی پای کې موږ د کریکټر فنکشنز خبره کوو نو هر هغه فنکشن دلته کې موږ جوړ کړي په داسې طریقه باندې چې یو طرف ته مطلب دا چې څه ویلیو به راځي او بل طرف ته به ریزلټ راځي نو زما چې څومره دلته کې دا ویډیو په دې باندې روانه ده نو دې حوالې سره به چې زه به صرف ریزلټ ډسکس کوم او تاسو به زه په هغې فنکشن باندې پوه یم نو لومړنی چې کوم فنکشن دی هغې ته موږ کریکټر فنکشنز وایو او کریکټر فنکشنز څه دپاره یوز کیږي ANSI امریکن نیشنل سټینډرډ انسټیټیوټ د دې ابریویشن دی تاسو خیر دی بیا ګوګل کوي که نه دا یو ایکچولی دی یو کریکټر سیټ ډیزاین کړی دی صحیح شو په کمپیوټر کې د ABC ریپرزنټیشن دپاره او د ټیکسټ ریپرزنټ کولو دپاره دا دی یو مطلب دا دی چې دا یو رولز ډیفاین کړي دي صحیح شوه چې په دې رولز باندې موږ کریکټر چې کوم دی هغه موږ په کمپیوټر کې ریپرزنټ کوو هغه رولز تاسو ته خیر دی یو ټیبل دلته کې ما سره دی تاسو وګورئ دا یو ټیبل دی ما سره په دې کې کمپیوټر چونکې موږ وایو دا چې کمپیوټر په لو لیول لینګویج باندې کار کوي زیاتره باینري کې دی کار کوي نو دا چې کوم تاسو نه دا ټول موږ سره کریکټرز دي صحیح شو په دې کې غالبا چې ما سره 128 پورې کریکټر دي صحیح ده دا په کمپیوټر کې په مختلفو کوډ سره ریپرزنټ کیږي نو که تاسو ګورئ اول د دې په هیکزا کې چې کوم کوډ دی او بیا په ډیسیمل کې چې کوم کوډ دی نو تاسو ګورئ د 0 نه واخله تر د 32 پورې چې کوم کریکټر دی ما سره نو دا اصل کې ته وایټ سپیس کریکټر وایي یا نل چې کوم پرنټ کیږي نه دغه کریکټرز دي دې نه پس چې کوم کریکټرز تاسو شروع شوي لکه 33 نه واخله تر د 127 پورې نو دا ټول کریکټرز تاسو په دې کیبورډ باندې شته ټیک شو که نه لکه 32 باندې چې کوم کوډ دی موږ به ډیسیمل کې خبره کوو په هیکزا کې نه دا شان 34 کې چې کوم ډبل کویټس دي دا شان 35 دي نو 33 د ایکسکلامینیشن مارک نه واخله داسې پسې راشي تاسو وګوره ډبل کویټس دي هیش ساین دی ډالر ساین دی پرسنټ ساین دی اینډ ساین دی کوما دا پرنتسز دي دا مختلف تاسو سره شو کیږي او بیا دغه شان تاسو وګورئ په دې کې 48 چې کوم دی نو هغه د زیرو کوډ دی په ډیسیمل کې او تر 9 پورې راغلی بیا پکې سیمی کولون او کولون او فل سټاپ نو داسې که تاسو وګورئ ښه دغه شانتې 97 د سمال ا کوډ دی او د کیپیټل ا دپاره 65 دی نو ایکچولی دا کوډ چې کوم دی دا ډیسیمل کوډ دی ټیک ده که نه نو کمپیوټر ډیسیمل والی او باینري ته دې څه کوي کنورټ کوي لګي نو تاسو هغه څیز چې کوم دی په سکرین باندې ریزلټ هماغه شان راځي نو ایکچولی دا کوم کوډ فارموله چې موږ دلته کې کوو یا دا کوډ کوو یا دا کریکټر کوو نو دا کریکټر ته ریپرزنټ کوي دا فارمولا یا دا فنکشن چې موږ کوو په ایکسل کې نو دې ته ایکچولی دا کریکټر یعنی کوم کریکټر چې په کمپیوټر کې ریپرزنټ کیږي دا هغې تا سیمبل ښیي چې دی سیمبل یعنی مطلب دا دی که زه 65 دلته کې ورکړم صحیح شوه نو تاسو وګورئ د 65 نه چې کوم یعنی کریکټر ریپرزنټ شوی دی هغه ا دی ځکه دلته موږ د ټیبل کې وویل چې کیپیټل ا دپاره چې کوم دی 65 کړی دغه شان د سمال ا دپاره څه دی 97 دی نو که دلته تاسو د دې 65 په ځای باندې فرض کا 97 ورکې نو که زه 97 ورکم نو ماته به سمال ا راشي دا شان که زه دا لږ کنټینیو کوم 98 99 داسې لاړ شم نو چې کوم ټیبل تاسو سره ABCDEF داسې به راځي صحیح شوه که زه 65 دلته کې ټایپ کوم نو تاسو وګورئ کیپیټل ABC به راځي ماته ټول کیپیټل کې راځي نو د کیپیټل لپاره چې کوم دا نمبرز موږ لیکو دا ډیسیمل نمبر موږ لیکو صحیح شو 65 دی 67 دی په کمپیوټر کې او په دې فنکشن کې موږ درته ښیي چې د دې 65 چې کوم کریکټر دی هغه ا دی په ANSI کریکټر سیټ کې د هغې چې کوم کوډ دی یا کوم سیمبل دی هغه ا دی کلیر شو اوس دا خبره اوس دا فنکشن پرفارم کیږي څنګه نو ګوره سیمپل فنکشن دی دونه څه ګران پکې څه شته نه ٹھیک شو سیمپل بولی کې ایکول ټو CHAR صرف دونه بولی کې دا ته نه غواړي نمبر نو خو ته ډایرکټ مطلب دا دی کې نمبر هم لیکلی شي ډایرکټ مطلب دی کې کانسټنټ نمبر هم لیکلی شي یا ولې یو ریفرنس هم ورکولی شي دې ریفرنس نه نمبر راوچت کا بریکټ ما بند که او انټر مې که ما ته جواب هیش ویلیو کې ځکه راځي چې نمبر نشته نو فرض که زه نمبر ورکوم 32 نو ګوره ما ته حالي ځای راځي تاسو ته مو وایي ګوره 1 والا زه ورکوم 2 زه ورکوم 3 زه ورکوم 4 زه ورکوم نو دا کوم کریکټر چې تاسو دلته کې دی شو کوي دا ایکچولی همدا کریکټر دی کوم چې د ټیبل کې ما ډسکس کړل تاسو صحیح ده
نو دا پرنټډ کریکټر نه دی د 1 نه واخله د 0 نه واخله تر 32 پورې پرنټډ کریکټر نه دی نو پرنټډ کریکټر د 32 نه شروع شوی د 32 نه بالکل ځکه دا سپیس هم موږ سره یو پرنټډ کریکټر دی پرنټ کیږي کنه 33 ورکو نو تاسو ګورئ دا غینه دا راغی که 34 ورکم نو دا به راځي نو که دا ځلاندې ډریک کوم کنه او دا مو سره 34 یا 35 داسې زما نو دا به چې کم کریکټرز د کم ډیسیمل نمبر ناراضي نو به ته شو کیږي په دې خبر باندې پوه شوي اوس تاسو اوس دغه شان دا اپوزټ فنکشن دی کنه دا کوډ والا داسې کار کوي دا کوډ فنکشن چې دی به تاته د کریکټر کوډ هي لکه فرض کړل دا به ته کریکټر ورکوي کنه او خو به ته څه درکوي ریزلټ به درکوي نو ایکوال ټو کوډ باندې به دا ریپرزینټ کیږي صحیح شو کوډ بولی کې او د ځای به ته یو ریفرنس ورته واخلې چې د ریفرنس نو ریفرنس ولا مونږ ورکړی نه دی لاندې دا ډریکو فرض کا سمال ا لیکما تاسو ګورئ یا فرض کا زی لیکما یا فرض کا کیپیټل ا لیکما بیا کیپیټل بی لیکم سی لیکم او دا شان کیپیټل زی لیکم نو دا هر هغه کریکټر چې کوم کوډ دی ډیسیمل هغه به دا څه کی دا غي اپوزټ پته مطلب دا چې هغه ریزلټ دا بالکل دا سیم فنکشن دا خو د اپوزټ استعمالي نو تاسو ګورئ دلته کې په دې ټیبل کې د ا چې کوم کوډ دی ما سره نو هغه 97 دی بیا د زی چې کوم کوډ دی دلته هغه څه دی تاسو ګورئ په ډیسیمل کې 122 دی کنه نو که تاسو دلته کې لاړ شئ تاسو ګورئ دلته ما سره کړی 122 را کړی ته خبر باندې پوه شو نو سیم ایکسل فنکشن دغه کار کوي چې دی دغه د دې ان اس آی چې کوم ټیبل پروت تستا په دې اپریټینګ سیستم کې نو هغه دا غینه دا ویلیو روچته کې وتا ته مطلب دا په سکرین باندې دا غینه ریزلټ ورکړي نو یادو ساته دا دوه فنکشن چې کوم دی د دقیق یو مقصد د لپاره استعمالي چې را ان اس آی چې کوم دی د دې چې کوم کریکټر کوډ دی هغه د ماته په سکرین باندې راشي او دا غي باندې کم از کم تاسو پوښ برحال که تاسو سره فرض کا زید سره ډیری نو مکمل ډرایو کول شي دا کمپلیټ ټیبل تاسو د دې فنکشن په ذریعہ باندې جوړول شي لکه څنګه چې دا جوړل د 0 نه به ویلیو ورکه تر د 127 پورې به تاسو لاړ شئ نو 0 نه 127 پورې 128 کریکټر شو کلیر نو 128 کریکټرز د آسکی چې کوم تاسو سره مطلب دا د آسکی کوډ دی نو دا هم تاسو ته مکمل کمپلیټلی راشي ښه نو دا موږ سره آسکی کریکټر کوډ په هغه باندې سنا سم خبر وکړه راځو نیکسټ کوم ما سره بل فنکشن دی کلین د کلین څه کار وګوره کلینینګ یو ټیکس فنکشن دی څنګه چې موږ سره هغه ټیکس فنکشن ودان د کلین کاردار لکه فرض کا ما سره د لیکلی حامد دی بیا بورډ شوی دی بیا ایټالیک دی خیال هم دی کنه بیا هم دلته ایټالیک دی دلته انډرلاین هم دی نو دا کلین فنکشن ستا د کلیر فارمیټ چې ته څنګه استعمالوي کنه کلیر فارمیټ نو دا دغه شانتي کار کوي خو دې بس کوي که فرض کده ته فنکشن یوز کړي نو ته ولیکې کلین نو ټیکس پس لیکې نو کدا کوم ټیکس تا سره دی بل ټیکس ریزلټ درکې خو هغه شان ریزلټ پیدا درکې لکه فرض کدا ز بورډ کما یا ایټالیک کم یا انډرلاین کما یا بیک گراوند کلر ولا ورکم پیږي په خبره باندې یا داسې وکم نو دی به سمپلیسټ را لیداغه یعنی چې کم نارمل ټیکس دی به ته پاګې روچت نو بعض اوقات داسې چې موږ سره ډېر زیات فارمیټ کې لیکل شي وي او ډېر کافي شافي فارمیټ ورکړي په ایکسل کې نو اوس هغه سیم فارمیټ کې چې موږ مطلب دا غینه فارمیټ ختمو او دغه کو نه باندې کافي ډېر ټایم لګي ځکه چې کله ډیټا ډېر زیات وي نو بیا په ټایم خامخا زیات لګي نو سمپل دا غیره پر تاسو به کلین فنکشن تاسو استعمال کې چې به انفارمیټډ کې تاسو ریزلټ درکړي نو دا مسانو زموږ په خیالونه پکې سګران نشته نیکسټ فنکشن چې کوم دی ما سره بیا استعماليږي رائټ فنکشن د دې فنکشن کاردار چې دی با تاسو چې کوم ټیکست پرس کلی کله دی د دې ټیکست نه باندې د نمبر اف کریکټر د رائټ ساید نه روچتای ٹھیک شو نو که زه دلته کې فرض کا یو ټیکست واخلم او زه غواړم د دې نه دی ما د صرف نمبر اف 3 کریکټر راکی نو تاسو ګورئ د دې رائټ نه چې کوم شروع شونو ان ا ټی راځي ټیک شو کنه رائټ نه به شروع کی نو که دا ز بریکټ بند کوم انټر کوم نو ګوره ټی ا ان دین راغو دغه شانته ټی ان دغه شان ا ډی ا ټیک شو نو دغه چې کوم مطلب د انګلیش ورډز دي نو دا غي چې کوم رائټ ساید ته کوم شروع کیږي هغه د دریو په ځای سلورم تاسو یوز کول شي پنځم یوز کول شي د کې تاسو باندې ډیپند دي سونه نمبر اف کریکټر نو دا هم چې تاسو استعمال کې راشي فرض ک تاسو نمبر لیکلې موبایل نمبر لیکلې او دا غي نه صرف خاص نمبر روچته نو هم تاسو پیدا یوز کول شي ها فرض ک لکه دوس نمبر دی کنه 0 3 1 2 1 2 3 4 5 6 7 صحیح ده نو زګور دي 5 6 7 روچته نو کته دغه شان دی فرض کستا کار دی چې ته نمبر کې یو خاص کوډ روچته نو هغه د پر د فنکشن یوټیلایز کول شي
نیکسٹ فنکشن چې کوم دی عموم ټیکس فنکشن دی چونکه ټول ټیکس فنکشنز موږ وایو لګیا یو دا بس کې دا به د لیفت سایډ نه راځي نو د کې به لیفت ولیکي بیا به تاسو واخلې هغه ټیکس په تاسو لیکي چې دا کم نه ته فرض کا اس کو زور نه کم نه دی بای ډیفالت صرف یو ورډ راځي نو که فرض کا زو ته ټایپ کم چې ما ته 3 ورډ راځي کا یعنی 3 لیټر راځي کا سلور لیټر راځي کا نمبر اف کریکټر بده همغه نه راځي چې تاسو نه د کامې نه پس هغه تا ور نیکسٹ ور پسې بیا ما سره دی میډ نو میډ څه کې دی د میډل نه ټیکس راځي نمبر اف کریکټر دا میډل نه راځي دا به لیکل کېږي څنګه ایکوال ټو میډ سره به لیکل کېږي نو منه به ټیکسټ واخلې ٹھیک شو به دا غنه پس کوم دینه پس ستاسو چې د میډل نه تر ټیکسټ راځي نو سٹارټ نمبر را کو بیا نمبر اف کریکټر راکا نو سٹارټ د سنا والا نو زته میرا ته سٹارټ د 4 نه واخلا یا فرض کړه 5 نه واخلا او بیا روچت کا کوما سونا کریکټر روچت کا د 5 نه بعد ماته 3 کریکټر روچت نو تاسو ګور ریزلټ تو ګوره نو اس ټی ا راکا نو ګوره دا 5 شو نو دا 5 نه چې اس ټی ا شي نو دیم پکې انکلوډ شنو د نمبر اف 3 کې اس ټی ا شو نو که زه سلور کما نو اس ټی ان بشي نو کلیر شو پیوس کلیر شو کنه آسان فنکشن دی ځکه ځان په پوهیاوي دا شان ما سره بیا بل پراپر پرس کا پکسل کې تاسو چاله ټیکسټ ور کړی دی یا فرض کاغه نیم او فادر نیم لیکلی دی ٹھیک شو ډیټا مولا ور کړی و یا تاسو ردا سره ډیټا راغله چې پای کې نیم خو کافي نیم دی فادر نیم هم پکې اوس مسله دا را چې هغه د ټایپینګ رولز په عمل کړي خیال نه یې ساتلې ټیک تا لکه فرض که اوس نوم خو چې لیکلی پراپر نیم چې تلی کې نو ته به ا لکه فرض کلی خان نو علی کې وسی ا غټي او خان کې به کې غټي نو دې لپاره ته سمپل ایکوال شي س ایکوال ټو پراپر یو فنکشن یوز کول شي پراپر نو پراپر به یوز کې ټیکس پس لیک کې دا غنه پس بریکټ بند کې انټر کړي به ته پراپر تر راوړي کلیر شو اوس یاد دو ساته کم چې بیا موږ سره لکه کم زموږ ریزلټ وی کنه هغه موږ ریپرزینټ کو دا موږ بیا نه کوو بیا موږ داسه کو رائټ لیک سره سو کو هایټ کو چې به زموږ خود صرف دا پکار او که تاسو سره په ایکسل کې په هر ځای کې داسي یو سیناریو جوړیږي چې هغه تاسو ټیکسټ روچته نه ګوره ټول سمال لیکل شو دلته کې سو یو پراپر ټیکسټ ترا موږ سره د لوور فنکشن ایکوال ټو لوور کوم یوز کو صحیح شو او موږ ټیکسټ لیکو انټر کو نو تاسو ګوره سونه ټیکسټ مینی سونه نیم چې ما سره دی هغه ټول څه شي لوور ته راشي کلیر دا شان د لوور اپوزټ موږ څه استعمالو اپر کیس استعمالو که فرض کا تاسو سره ټیکسټ دی او الریډي لیکلم دی او تاسو اپر کې پکار دی نو بس ولیکي اپر بیا به ټیکسټ لیکي انټر وکړو نو اپر ټیکسټ ته راشي سونه چې تاسو لیکلی ټول براشي بیا دا شان چې ګم دی لینث صحیح شو نو لینث هم آسان دی سمپل مونږ بولی کو څه شي ایکوال ټو لینث او ټیکسټ په سلیک کو انټر وکړو نو دی مونږ ته لینث راګي چې نمبر اف کریکټر په دې کې 8 دی په دې کې دومره دی نو د دې لپاره هم تاسو دا یوز کولای شئ کلیر نیکسٹ ور پسې مونږ سره څه دی ډالر دی او ټیکسټ فنکشن دی دا چې نورم ډیر زیات دي ان شاء الله العزیز نور بیا مونږ په نیکسٹ ویډیو کې بیا وکړو صحیح